شروع کوم په نام د خدای چې ډېر مهربان او ډېر رحم کوونکی ذات دی. هاشم بابر صاحب ډېر لنډ ټکي یو څو شعرونه ولوستل د بابا، او په هغه شعرونو کې انسان حیران چې دی خبرې ته چې دا بابا خدای پاک ته څومره لنډ و. زه هغه شعرونه لږ دوباره ستاسو په خدمت کې وړاندې کوم. وی یو ګوټ شراب دومره پیغور، یوه کوکه او دومره اور، نه رحیمي ده نه رحماني ده، صفا زیاتی دی او صفا زور. زما ډېر قدرمنو درنو مشرانو کشرانو همزولو، ستاسو په درناوي کې زه یو واقعه پیش کوم چې څوک زمونږ کور ته راغلي دي. اباسین صاحب خبر دی، بابر صاحب هم خبر دی، زمونږ په کور کې به د چینارانو یو جنګی وه. نو هغې کې به بابا ناسته پاسته کوله، یو موقع داسې وه چې زه هم ورسره ناست وم. اوس دې کې کس راغی، بیجي تاسو له د بنو نه څوک میلمه راغلی دی. بابا ورته وی روی غواړه میلو به شو ورسره. چې اوس راغی نو داسې هغه د دې مذهبي طالب علم خپل یو دغې ګټ پي هغه یو چڼی و، او اوږده اوږده ویښتې یې پرېښودې و او پګړی هم والې وه. اوس راغی کېناست، ځوانه نه کو. هغه بابا ته وی، بابا ما چې ستاسو یو شو څو شعرونه په نظر رالل ومې لوستل، نو ما چې کوم هغه زمونږ استاد ور نو هاته ما وی چې زه خو غني خان سره میلاوېدل غواړم. بیا هغه راته وی چې پام کوه وګر، یار یو کار به کوې خو غني خان سره به نه میلاوېږې، خو سور کافر دی او اسلام د دایرې نه به دې واړې. وی زه ډېر حق حیران شوم چې ما خو شعرونه په بل رنګ کې دي، او ته خو ماته بله خبره وکړه. نو زما کې دننه دا تجسس پیدا شو، کیوریوسټي راکې پیدا شو چې زه خو اوس غني خان لیدل غواړم. نو وی زه چې د بنو نه روانېدم او زه ډاټسن ته وختم، نو هلته نور یو څو سپینګیري مشران و. وی ما ته چې زه داسې اشنغر ته روان یم او غني بابا سره میلاوېږم. وی هغې هم راته چوډلټ دغه وکړه چې نه پام کوه ګورې، اشنغر ته خو لاړ نه شي او بیا غني خان سره خواړو میلاو نه شي، ځکه چې اسلام نه خو به دې واړی واړی. نو چې دا خبره بابا ته وکړه، نو بابا ډېره انجوای کړه، ډېر په خندا شوه ته. هغه ته یې وی، بچی زما او د ملا بس دا یو اختلاف دی چې ادې د خدای نه یری، او زه درته یم چې خدای ته ور لنډ شه، خدای نه لاسونه چاپېر کړه، خدای سره مینه وکړه. بس زما او د هغه ترمنځ دا یو فرق دی. اوس دا درې ټکي دي: خدای ته لنډېدل، په خدای باندې پوهېدل، او خدای سره مینه کول. نو انسان به لنډېږي صد هغه ته دا دغه کوو چې ته ګوره، موږ خپل معاشره کې د مار نه یریږو. که اوس دې محفل کې چېرته مار چا په سترګو ولیدل، چا به کوتک هم راغېستي، او ډنګ به هم راغېستي، او سر به ول روانه وو. نو ټولو نه اول خدای یره ختمول، چې د انسان یره ختمه شي. ملا مونږ له د خدای تصور نه مونږ یری، او مرګ د هغه دغه دی د مرګ نه یره ختمول. د مرګ باره کې بابا څه وی: مرګ یې زه چېرته روکېږه، زه لا نه یم اوزګار، زه یم ناست د یار ویښتو کې د نرګس ګلونه ایږدمه. اولنۍ مرحله دا ده چې ته به یره ختمې، یره به د مرګ ختمې، نو هله خدای ته لنډېدی شي. دویمه دا ده په خدای پوهېدل. اوس په خدای پوهېدل څه دي؟ هغه کائنات کې چې دا څونه حسن دی که نه، دا د حسن ستاینه ده. ای کې به ته د سپرلي ذکر هم کوې، ای کې به ته د ښکلا ذکر هم کوې، د رنګونو ذکر به هم کوې. چې ته په نیچر کې په ښکلا باندې پوه شوې، نو ته په خدای پاک باندې پوهېږې. د بابا یو بل ځای کې یو څو شعرونه دي: وی خیال لږ په خیال کې ځه، نن خو دې څه خیال دی. زر چټاله واچو ما مچولې ټال دی، زه که د کمال سوکی ته سوری د جمال کې ځه، خیال لږ په خیال کې ځه، نن خو دې څه خیال دی. او درېمه مرحله چې کله په نیچر کې په ښکلا باندې ته پوه شوې، نو دا ځای کې بیا ستا خدای پاک سره مینه پیدا شوې. هغه مینه د ختمېدونکې مینه نه ده. لکه د غني بابا امیجینیشن ته سوچ وکړې چې د ستوري او د سپوږمۍ خپلو کې خبرې اترې دي. وی ستوري ته آسمان کې یا وروز وی هلال، خدای ادم له مینه ورکړه او موږ له تش جمال، زه به په خندا ورکړم دا خپل د خیش کمال. مالکه یو ساس کی مینه راکړي څوک په سوال، مینه حقیقت حسن سایه د حقیقت ده،
حسن له زوال شته مینه نه لري زوال امل دا استاد بابا د سیاسي جون دم یو سو اړخونه روانه کړل پاګه صرف زه دا یو خبره کول غواړم چې څنګه امل وی چې بابا د پارلیمان غړیم پاتې شو چې تر 16 د پاکستان وجود کې نو تنو راغله دا خبره د 46 تا په 46 کې بابا د هند په پارلیمان کې دا سپیچز کړی دي هغه سپیچز ما په خپل لوستي دي وی تاسو عجیبه خلک یې اوس دا بری صغیر ټول هندوستان په پارلیمان کې وای چې خلک اول چې خطره یا یره شینو د سرحداتو حفاظت کوي هغه مضبوط ساتي وی تاسو سره اول د ډراینګ روم غم دی تاسو سره د دلی غمی دلی ته خو چې یو قوت را رسی نو په سرحداتو برا تیریږي نو هغه وخت کې وته دا غوښتنه وه چې تاسو تاسو سیټلډ ایریاز جوړ کړی دی او سم فاټا جوړ کړی دی کې جدا قانون دا ټوله یو پښتونخوا ده زمونږ واکداران اویا کاله پس دې خبرې لرلې چې آو دا فاټا یا پاټا دا په پښتونخوا کې زمکول غواړي او دا یو صوبه د دې خپل اختیار پکار دی نو دا خو د دې سړي هغه ځیرکتوب و زه ستاسو وخت ډېر نالم دا خبرې را غونډوم د بابا یو بل شعر دی وی زو ورزو چې د مولا دروغ معلوم کړو زو ورزو چې د مولا دروغ معلوم کړو دی وی هلته د مسته انتظام هم شته ډېره مننه